السلام عليكم. نن بیا د خیره د جمعې ورځ او مونږ روان یو کڑاکڑ ته، چونکه مونږ د بریکوټ نه بازار نه راووتو ریکارډنګ مو شروع کو. ان شاء الله د آسماني موړه پوری به تاسو ته زه دا ریکارډنګ خیم. او دا زما د یوټیوب چینل وقار علی خان 1957 په دې باندې دا تاسو کتے شئ، او مهرباني وکړئ خپل لائکس پہ ورکے او کمنٹ پہ ورکے کہ زما حوصلہ افزائی کی. او مخ کے گورے دا اس مونگ روان یو دا مخ تا چی دے دا نوگئی روڈ دے دی دی رائٹ سائڈ تا اس چی دا کم موٹر روان دے رشکا چو اگر زی دا دا غتلے دے نجی گرام تا دا روڈو او دا چی دے اس مونگ دا مخ کے روان یو زو دا غتا دے نوګۍ به راشي مخې ته. دا کلی به تاسو وینئ ټول کڑا کڑا پورې به ان شاء الله ټاپ پورې به دا کېږي. دا بر غر ده ته پکې ښکاري، خو دغه علم غر دی، یقین مې نه کېږي چې تاسو به ښکاره شي په دې ځای کې. او مخې ته اوس ان شاء الله کلی راځي، بیا به زه تاسو ته اخلم. او زما چینل مهرباني وکړئ خامخا لایک کړئ او کمنټس پرې ورکړئ. زما حوصله افزائی کی تاسو لپاره زه ډیره خسته خسته ویډیوګانو په دې سوات باندې جوړوم ان شاء الله. نن سبا اسماعیل پولیسو دی خیر نمبر رشکو خلاف دغه شروع کړی دی، نو اوس دا به هم لږې غیب شي. ښه کوي یار، ډېرې زیاتې خپل خار یو خار ځان خپل لیمټ دی. سوال زما خیال سره 4000 دی که داسې لیمټ دی، بایک اوس په زرګو دی. مخامخ غر به ته ګوره چې رانیولې که نه، دا علم دی. دا به بیا مخه طرف لاندې وګورو. بیا روانېږو ان شاء الله. صرف دا کیمرې ته دغه ګورم، بس شوی ده مړ چار څه دی خو اغېستې دی په کاره چې فور کوي یاره. ولا د هغه سایډ نه به یې فور کوي. زه دی ته وایي تورامان قبرونه. کلی ته را ورسېدو
کوي کله ده او خاله ګوره جلسی له روان دي خاله ما جن راو جن ها خا یو نیم اوس نه اوګه یار خپل کله ده مدینه اوګه کی دومره مشران سړي دي خاله ها خبر په یو نیم په دې ته کیو زنه نه بلو داسې لره ورته دې اونس کوبر فون کوي یار زمونږ غاری کی کلی خو تقریبا ختم شو دا زنه واګه کله ده خلک کله اوس تقریبا هر کله باد ده بغیر غاری کی نه دې ګاډی جانا کی شروع کړه دا بابا برکت ته وکړه بیا دا قسم خبر پکې نه دا اوس مونږه ناګې نه راووتو تقریباً کچھ پورے دے اتنا اس ڈب سر